أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا وَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. سورة الانعام 122 نمبر آیت. په دې 122 نمبر آیت کې الله تعالی د مسلمان او د کافر فرق په مثال سره واضح کړی دی چې د مسلمان او د کافر فرق څومره دی. دغه شان د ایمان او د کفر فرق یې ښودلی دی چې د ایمان او د کفر څومره فرق دی. بیا د دواړو انجام ذکر کړی دی چې د دواړو انجام به څه د ایمان والو انجام څه دی او د کفر والو انجام څه دی. او درېیمه دا ده چې کافران په خپل کفر کې په خپل جهالت کې ولې کلک پاتې دي او د دې نه ولې نه راوځي. نو دغه مسائل دي کې ذکر کیږي. الله تعالی وایي اومن کان میتا، ای هغه څوک چې یې مړ فاحییناه نو موږ را ژوندی کړو هغه لره. میتا نه مراد هغه څوک دی چې د اسلام نه خبر نه وي او الله تعالی ته اسلام توفیق او هدایت ورکړي او مسلمان شي. د اسلام نه وړل نه مخکې دا مړ و، د اسلام قبلول نه وروسته دا ژوندی شو. وجعلنا له نورا، من وګرځو دغه کس دپاره نور رڼا، یعنې د ایمان علم وله ورکو، د اسلام د شریعت علم ورته ورکو چې په هغې باندې دی پوه شي، ښه بد پکې وپېژني. یمشي به فی الناس، دا روان شي د دغه رڼا سره د دغه علم سره فی الناس په خلکو کې، خلکو منځ کې روان شي. کمن مثله فی الظلمات، آیا په شان د هغه چا دی چې هغه په تیارو کې، تیارو نه مراد جهالت، کفر، شرک مراد دی. لیس بخارج منها، چې هغه نه وي وتونکی له دې نه. حاصل یې دا شو چې یو سړي د الله تعالی ایمان او علم دواړه ورکړي. د دغه ایمان او د علم سر د خلکو منځ کې ګرځي راګرځي، هېڅ یو فتنه پې اثر نشي کولی، ګمراه کولی او بېلارې کولی نشي. او د دغه کس دپاره داسې علم دی چې یمشي فيه فی الناس، خلکو منځ کې ګرځي، یعنې خلکو ته فایده رسوي د دې علم په وجه باندې. او د خلکو ګمراهیانې او سازشونه به د باندې اثر انداز کېدی نه شي، ځکه دا علم لري نو فتنو شکار کېږي نه. الله تعالی وایي آیا دا سړی او هغه سړی چې هغه به تورو تیارو د جهالت او د کفر کې پروت دی، لیس بخارج منها، هغه نه وتونکی د دغه جهالت نه، دغې نه نشي راوتلی، نو دواړه یو شانته کېدی شي نو یو شانته کېدی نه شي. د دې حاصل دا شو چې مسلمان عالم چې د خپل علم په وجه باندې خلکو کې هدایت او نور رڼا خوروي، کافر، جاهل، ظالم، د دې دواړو منځ کې ډېر غټ فرق دی، د یو شانته کې نه دی. مسله دا ده چې الله تعالی کافرانو ته او هغه خلکو ته چې هغه ښکاره باندې پکې روح پکې دی، روزګار کوي، ډېر هنرمند خلک پکې هم شته دی، خو الله تعالی ورته مړه ویل دی. مسلمان ته یې ژوندی ویلی دی چې د اسلام په وجه باندې موږ ژوندی کړی دی. اوس سوال دا ده چې کافرانو ته یې مړه ولې ویل دی؟ ځکه چې په دنیاوي څیزونو کې خو هغوی ډېر ماهره دي او قرآن د هغې ذکر کړی دی چې دوی په ظاهر د وینا باندې ښه پوهېږي، ظاهري وینا باندې ښه پوهېږي، یعنې د دنیاوي کارونو کې ډېرې تجربې او ډېر مهارتونه لري. د دې جواب تفصیلي جواب معرف القرآن ذکر کړی دی. معرف القرآن وایي چې کله یو څیز د کوم مقصد دپاره پیدا شوی، هغه مقصد چې د څو پورې د هغې نه حاصلېږي نو دا په منظره د ژوندي دی، او چې دغه مقصد نه حاصلېږي نو په منظره د مړي شو. وایي د انسانانو نه علاوه په نورو مخلوقاتو کې هم دا څیزونه شته، لکه په دې ځمکه کې الله تعالی اور پیدا کړی دی، اوبې پیدا کړي دي، هوا یې پیدا کړله. اوس اور راواخله، مثال په طور باندې اور دی، د اور کار دا ده چې دا په خپله باندې بلیږي به او نور څیزونه به سیزي، ګرمایش پکې پکې. اوس اور چې کله دا صفتونه پرېږدي په خپله باندې بلېدی هم نه شي، نه بلیږي. ته څومره خوارم چې کوي چې دا نه بلیږي، یا بل شي خو به دې کې تاو نه وي، ګرمایش پکې نه وي، څه شی سېزلی نه شي. نو په دې دواړو صورتونو کې ته څوک اور نه وایي، د دې د اور نوم ختم شو او د دې خپل کار پرېښود، بې ځای شو. اوس د دې اور څه اهمیت په دنیا کې پاتې نه شو. دغه شانته کې اوبه دي، د اوبو کار دا ده چې تنده به مړه ختموي. دغه شانته کې په ځمکه کې چې کله دا ځمکې ته دا اوبه ورکړي نو بوټي به رازرغونولی شي. دغه شان د کې ابو هوا به یخولی شي، دا د اوبو کمال دی.
چې اوبه کله دا کار پرېږدي نه به دې په ذریعه باندې فصل لا زرغونېږي، نه به تنده مړه کېږي، نه به موسم بدلېږي، نو د اوبو خپل کار پرېښود. اوس اوبه د په منظره د مړې شوې، دا داسې شوې لکه د اوبه چې مړې شوي دي، کې چې اوس خپل مقصد او خپل حرکت دا دې کې نشته دی. دغه شان ده کې په آسماني مخلوق کې راواخله، نور په خپل ځای باندې چلیږي، د شپې پرې وځي، د ورځې راخیږي، ګرمایش ځمکې ته ورکوي، ډېر بې ساوه فایدې لري. خپل ټیم باندې سیده ډیوټي کوي، نه داسې کوي چې ناوخته کوي، نه داسې کوي چې وختي راوخیږي، داسې نه کوي. خو که دا نور داسې وکړي د خپل ډیوټي پرېږدي، په خپل ټیم نه راخیږي، کم اثراتو دپاره چې الله پیدا کړي دا اثرات دې ختم شي، نو بیا د انوار په منظره د مړی شو او دې فایده ختمه شو. دغه شان ستوري راواخله، سپوږمۍ راواخله چې خپله ډیوټي پرېږدي. دغه شان ده کې میوهدار بوټي راوله. د میوهدار بوټي کار دا دی، د بوټي کار دا دی، دا به راخیږي، د ځمکې نه به راوخیږي. د دې تنه هم په کار راځي، پاڼې هم په کار راځي، چې کله میوهدار وي نو میوې هم په کار راځي. خو چې بوټی دا کار پرېږدي چې نه د ځمکې نه راختې شي، نه تنه په کار راتلی شي، نه ورسېږي، نه د آبادي جوړېږي او نه میوې نیسي، نو دغه بوټی په منظره د مړي باندې شو. دا په حیواناتو کې شو. اوس راشه دې خبرې ده چې انسان د کوم مقصد دپاره پیدا شوی د انسان څه دپاره دی. نو په دې مسله باندې تقریبا د عقلمندو خلکو او د تمامو ملتونو اتفاق دی چې انسان افضل المخلوقات دی او دې ته مخدوم هم ویل کېږي. یعنی ټول مخلوقات د در خدمت دپاره الله تعالی پیدا کړي دي. څومره ځناور، څومره حیوانات، بوټي، اوبه چې تاسې جینې به د کائناتو کې انوار، سپوږمۍ، ستوري، دا الله تعالی د انسان د خاطره پیدا کړي دي. نو دا پکې ټولو کې اشرف المخلوقات شو. اوس دا ده چې انسان هدف څه شی دی؟ انسان خو نه اډوکي په کار راځي، نه غوښه په کار راځي، نه پوستکی د کار دی د ځناورو په شان کې هغوی دغه څیزونه په کار راځي، انسان نه دا هم په کار نه راځي. نو انسان ته دومره اعزاز د کوم ځای کې ناوالی شو؟ په دې خبره باندې هر انسان پوهېږي چې د انسان چې د یو شي لویوالی د هغې د مقصد نه معلومېږي. چې کله د یو شي مقصد لوی نو هغه شی لوی شمارېږي، چې کله مقصد یې کمزوری نو هغه شی کمزوری شمارېږي. د انسان مقصد څه شی دی؟ نو که دې مخلوقاتو کې تاسو وګورئ نو څومره فواید چې نور مخلوقاتو نه دي، لکه د سپوږمۍ نه دي، د انور نه دي، د اور نه دي، د اوبو نه دي، نو دا وقتي ته ور د دنیا سره تعلق دی، اخوره دې تعلق نشته. انسان یو واحد مخلوق دی چې دې تعلق چې کوم دی نو د تعلق د دې د مقصد دایره ډېره کولاو ده. او انسان به دا خبره معلوموي چې دا کائنات مخکې نو چاره پیدا کړل، د څه مقصد دپاره دا پیدا کړل، بیا په آخر کې به دا کوم انجام ته رسېږي. ابتدایي څنګه وشوله کائناتو او انتهایی څنګه وشوله. دا صفت صرف په انسان کې دی، په باقي مخلوقاتو کې دا نشته. او په پیري کې دا صفت هم شته دی. دوی په دې مسله باندې پوهېږي چې د عالم د تمامو کائناتو ابتدا څنګه شوې ده، اولی شوې ده، انتها به څنګه کېږي، اولی به کېږي. دا دوه غټ مقاصد دي. د دې مقاصدو د وجې نه انسان پیدا شو او انسان اشرف المخلوقات شو. کله چې انسان د دغې دپاره کار کاو نو دا به ژوندی چې دغې دپاره کار نه کوي دا به مړي. اوس چې کله انسان دا هدف معلوموي چې یاره د عالم کائنات ابتدا او انتها څنګه شوې ده، کوم مقصد دپاره شوې ده، نو دا خو یو سوچ شو، یو فکر شو. د دې د رهنمایي دپاره چې کوم دی نو آسماني کتابونو د انسان رهنمایي کړې ده چې دا کائنات د دې دپاره پیدا دي، په دې ځکه به انتها کېږي او د دې کې د انسان د فایدې دپاره دا څیزونه دي، د نقصان دپاره دا څیزونه دي، هغې دپاره مستقل شریعتونه د اسمان نه نازل شوي دي. نو قرآن دغه مضمون داسې ذکر کړی دی چې وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. انسانانو په یار مې د خپلې بندګۍ دپاره پیدا کړي دي، باقي مخلوقات مې د انسان او د پیري دپاره پیدا کړي دي. اوس انسان په بندګي څنګه کوي د الله تعالی؟ نو هغې دپاره د وحي ضرورت دی، د آسماني کتاب ضرورت دی. نو په دې وجه باندې قرآن وایي چې چا ایمان راوړ الله تعالی په آیاتونو باندې دا ژوندی دی، او چا چې د الله تعالی په آیاتونو باندې کفر وکړو دا مړ دی. ځکه د انسان چې کوم مقصد دپاره حاصل پیدا شوی و هغه مقصد د پرېښودلی دی، بل شي پسې روان دی. نو په دې ټولو صورتونو کې دا مړ شو. د دې ټولو حاصل دا شو چې کم انسان څومره چې مهارت لري، خو چې دا انسان په خپل دین باندې ځان نه پوهېږي، خپل دین باندې عمل نه کوي، بلکې د دې اهداف نوري، یا بت پرستی، یا سوشالیزم، کمونیزم، لیبرالایزم چې د اسلامي اصولو خلاف قوانین دي، یا دهریت، دا ټول شیزونه راواخله، یا دنیا پرستی چې صرف دنیا پسې منډې وهي، یا صرف لوبې او کرکټو پسې لګېدلی د دنیاوي لوبو پسې عباسو څیزونو پسې، چې دا ټول چې کوم دی د انسان په مقاصدو کې رکاوټ، زبردست رکاوټ. په دغه لارو باندې انسان مقصد نه حاصلېږي.
یا هغه انسانان چې د دنیوي روزګار کوي د دین او د شریعت سره هیڅ تعلق نه وي او د هغې علاوه باقي ژوند فیسبوک ټي وي کې تېروي په تمامه 24 غنټې کې د دین دپاره هیڅ عمل ثابت نه شو نو دا انسان د کوم مقصد دپاره چې پیدا شوی هغه مقصد حاصل نه شو نو دغه انسان هم په منظره د مړي باندې شو. نو دې ځکه چې الله تعالی کافرانو ته او د اسلام دشمنانو باغیانو خلکو ته مړه ویلي په دغه اعتبار سره ویلي چې د خپل مقصد نه دوی غافل شوي دي مقصد نه حاصلېږي چې هغه مقصد نه حاصلېږي نو اوس یو عباس بې فایدې شی شو ځکه چې د جسم هم په کار نه راځي د سرمن هم د کار نه را هډوکی هم د کار نه رهي بل څه په کار هم نه راځي اس یو عباس شی شو او کوم مقصد دپاره چې پیدا هغه مقصد حاصل نه شو. نو معرف القرآن وایي چې په دغه ترتیب سره کافران مړه دي د دین دشمنان باغیان خلک براینام مسلمانان دا مړه دي. هغه خلک صرف ژوندی دي چې کم ایمان لري د ایمان سره سره د دین په ضرورتو باندې ځان پوهه کوي په هغې باندې عمل کوي او دغه به خلکو کې بیا ګرځي راګرځي خلکو ته رسوي او د خلکو د فتنو نه ځان بچ کوي د علم په ذریعه باندې نو صرف دا خلک پکې ژوندی شو. اوس دا سوال چې کافران په تورو تیارو کې دي په شان د مړو دي د ژوند هدف او مقصد نشته دی نو دا خلک دا کفر پرېږدي ولې نه د نه ایمان ته ولې نه راځي. الله تعالی د هغې جواب ذکر کړی دی چې کذلک زین للکافرین ما کانوا یعملون همدغه شان ښایسته کړی شوی د کافرانو دپاره هغه څه چې دوی کوي کافرانو د خپل کار ښایسته ښکاري. دا مضمون په نورو ځایونو کې داسې ذکر شوی دی چې زین الشیطان للناس سوء اعمالهم شیطانان انسانان ته د دې د بد عملونه ښایسته ښکاره کوي د خپل ناجایزې ورته ښایسته ښکاره کوي او د آسماني کتاب نه خو دوی فایده اخلي نه نو په دې وجه باندې هر کافر په خپل کفر باندې ښه خوشحاله دی. دغه شان دی کې په بل ځای کې دا مضمون داسې دی چې کل حزب بما لدیهم فرحون هر یوه ډله په دنیا کې چې څومره باطلې ډلې دي هره باطله ډله په خپل ناجایزه باندې خوشحاله دی بیرته ځکه د شیطان کار دا ده چې خپل دغه ناجایز ورته جایز ښکاره کوي. په دې باره کې د زین للکافرین ما کانوا یعملون په دې باره کې امام ابن جوزی رحمه الله یو کتاب مستقل لیکلی دی تلبیس ابلیس په نوم باندې چې شیطان په انسان څنګه غالب کېږي او انسان څنګه بېلاري کوي څنګه یې ګمراه کوي. نو د شیطان د غټو حربونو یوه حربه دا ده چې اول خو انسان د دې نه انسان باندې خواري دا چې دا علم حاصل نه کړي او د دین په ضرورتو باندې خبر نه شي دغه شان جاهل پاتې شي او جاهل غولول خو نور هم آسان دي. په دې وجه باندې یو روایت کې داسې هم دي چې په هره هفته کې په 2 ورځو کې دننه د شیطانانو یو لوی اجلاس او دغه اجلاس په بحر الکاهل کې شیطان ابلیس چې کوم دی نه د اوبو د پاسه خپله کرسۍ اچولي ټول شیطانان راځي او د دنه د خپل کارګزاري بیانوي سمج په دنیا کې خواري کارونه کړي دي. نو په دې کې ډېر خلک ډېر شیطانان راځي او خپل کارګزاري بیانوي چې به مسلمان باندې مې قتل کړی دی غلا مې پې کړي دا مې پې کړي دی هغه مې پې کړي دي. شیطان هسې سر خوځوي خو دومره خوشحالېږي پې نه. وایي په دې کې یو شیطان راشي هغه داسې ووایي چې یاره د یو ښځې او خاوند منځ کې مې اختلاف را پیدا کړو ښځې او خاوند منځ کې چې کوم تعلق ده نو شرعي مسله دا ده چې کله دوی تعلق بحالي صحیح نو دوی دپاره اټومیټک نیکیانې لیکلی خود به خود لیکلی کېږي د ښځې او خاوند چې کوم کله تعلق جایز وي صحیح خراب نه وي نو خود به خود دوی دپاره د ښه تعلق په وجه باندې نیکي لیکلی کېږي او دا مستقل 24 غنټې لیکلی کېږي. نو په دې وجه که د نور اعمال کمزوري نو دا اعمال هم ډېر لوی دی د دې په وجه باندې هم نیکیانې جمع کېږي. نو شیطان دا کار مستقل په نظر کې ساتلی دی. نو شیطان راشي د ښځې خاوند منځ کې تعلقات خرابولو دپاره کوشش شروع کړي نو چې کله طلاقو د خبره ورسېږي ښځه طلاقه شي او شیطان دا کارګزاري خپل مشر ته بیان کړي نو دا ورته د خپلې کرسۍ نه راپاڅېږي غاړه وله ورکړي چې صحیح کار دې کړی دی ډېر مضبوط کار دې کړی دی. وایي دې نه وروسته بل شیطان راشي هغه ووایي چې یو کس علم حاصلولو دپاره کوشش شروع کړی د کور نه وتلی خو ما پسې دونه خواري مې وکړه دونه وسوسې مې ور واچولې په دونه کارونو کې مې اخته کړو چې علم دې په دې باندې پاتې شو اوس یې نه حاصلې پرېښودې. نو دې د شیطان ورپاسېږي غاړی ورکړي به شی وټپوي او هغې ته مبارکي ووایي چې ټولو نه صحیح کار هم تا کړی دی. نو تلبیس ابلیس کې امام ابن جوزي رحمه الله وایي چې د شیطان د حربونه یوه دا ده چې انسان جاهل پاتې شي بې علمه پاتې شي په آسماني دین او شریعت باندې خبر نه شي. او دویمې د حربونو غټه حربه دا ده چې د انسان په ذهن کې ناجایز کار جایز کار کې ښایستې ښکاره کړي او انسان په ذهن کې دا واچي چې دا کار ټیک دی ناجایز دی په شریعت کې خو ښه نه دی خو ستا دپاره به ډېر وخت کې ضرورت دی نو ته پې عمل وکړه خیر دی په قلاره باندې بیا توبه وباسي څه خبره نه ده خو دې وخت کې بیا عمل وکړه. دغه شان ده کې کوشش یې دا وي
چې دا کار خو ټیک ده چې ناجایز دی خو ستاسو سره سمون خو ستاسو سره ښکاري نو که خیال هم کړی دا ډېر انسانان داسې چې په دنیا کې تاسو به لیدلي داسې لباس یې اغوستلی چې صرف او صرف زنګانانو نه باره معمولي غونته کې شی دا خاص ځګي نه یې پټ کړي په دې کې انسان ډېر زیات بدي ښکاري ښه نه ښکاري خو شیطانو ته په ذهن کې اچولی چې ته پې ښایسته ښکاري دغه شان ته کې په ګډا باندې ګډا یو بدترین شی د انسان به ډېر زیات بد ښکاري ښه نه ښکاري چې انسان ګډوډ لاسونه وهي وران وران تاویږي د دې هېڅ حیثیت هېڅ قیمت نشته د دې شي یو بدنما څیز دی خو شیطان د انسان په ذهن کې اچولي د دې صفایي ولا بیان کړي او تر دې حده پورې په دې جرم باندې اخته کړی او نور ډېر مجرمان یې لپاره تیار کړي چې تاسې به دا جرم ګورئ ګنې دا خوند کړي د دې هېڅ خوند نشته هېڅ حقیقت نشته دغه شان د کې غلا زنا یو بدنما څیزونه دي سود یو خطرناک څیز دی خو شیطان د انسان په ذهن کې د هغې صفایي بیان کړي دا ورته ښایسته ښکاره کړي نو دغه خلک به دا جرمونه اړوله پرېږدي نه دغه شان د اجرتي قاتلانو حاده والا داسې نور خلک شو نو الله تعالی دغه ټولو جرمونو په شمول د کفر باندې د هغې جواب یې کړی دی چې خلک په دې کې ځکه اخته شوي دي چې زوین للکافرین ما کانوا یعملون ښایسته کړی شوي د پاره د کافرانو هغه کارونه چې دوی کوي دې ځکه کې خبره مجهوله ده چې ښایسته کړی شوي دي یعنې کس معلوم نه رهي چې چا ښایسته کړي دي په بل ذکر کې ذکر شوی دی چې زین الشیطان للناس اعمالهم شیطان دا کار کړی دی